سم خوره چې رانه و به نه تخته د دروغه د ټیکټاک دا چې یو من پری دی کا دا بل لیون درت مین نه ده د اخر امریکا ته تا ته خزه سره دی وغه گیګ نن شپه د ما واتس اپ نمبر به در کوم نوی در راځي دا بس و در ال غاړه دا بس نه بس ولا منم دا څه کې په ما وکړ ما په ما دې درسي کاو بیره کړی دا کو ګوره د ما ټول یاران په زړه ما له پیلو څخه به له سره مې واده کاو دغه زب په تنګيږي توتلا توتلا کیږي صابر صدا هغه بیګا صابر سره د مالک جنگ وسو ټول سره مې جنگ کړای بس بس ته لنه وی سر نه زب توبه و باسم په خوانی یاران به نه راته یادې زما پاس تا کو بس دا بل بس څه دا دې اوس څنګه چا کې د ستانه ډبل ټاپ وکړه بس باندې زما بس زما جان زما بس زما جان اندې ګران دا ګیرا باندې څنګه کوي ډاکټر څنګه ته پرو دې پدای یو لازم مې د ګیرا رانی ولی بل لاس خو مې پویږي چې چیرته وي ډاکټر دا و ډاکټر شو غانې به هغه ستاسو لاغه بم زما یې کنه ستاغه مرغیانه قربان راځه قربان بس سخی ته چیرته ژوند کې ګایز څلور کسان 40 فلاورز دغه بس سره ما بیخي ګیم نه ده کړی راځي اوس ورسره وکړو دې ته خلک زمریان ولی ګای سلور 40 چلوخ فلاور چلوخ ګلونه چلوخ ګلانو ولا کنه مننه قربانه نه نور پاتې دي شابه نه نور ما نه راځي کنه ما نه ځي پلی کوي پنشمن پسو دې ډاکټرې خوشال خان استا سوزورمتیان ټو کنده تا کم چې تاسو ماته سپورټ نه کوي تاسو هغه د سر زرمتی خزه وغه چې تاسو ماته سپورټ نه کوي زه په ناز ناز نه کلیوال می وطندارا کینا باسه د پازه د سې چې هغه مونږې مونږې ما کا مونږې پازه تا د بز د افغانې پښتو ژبه کې بیا کچنګ کوم سره مونږې مونږې پازه د ما کا د سې مونږې پازه خوشاله یم د پازه مونږې مونږې په خبريانو مردانیانو ټول راسي دي سپېڅلې پاسپورت سره کولې کما شپېته ملونه پاسپورت سره کولې کما شل ملونه په افغانستان کې دا پورا تیا ملونه کې زاد ملونه را نه یو ملونه را سم واچا وې دي سپې زمانو خوشاله خان د ټول هغه مردګوان راول چې تاسو سره درایو کوي او چې ما سره مشکل لري هر هغه مردګاو دینن راسي ما سره دې دته خبره ختمه کی جرګه ده زه بس سره واده کوم ما بس ته غو بس دا قبل خزنه خو بده زه کایستایم ډاکټر اوس پاسپورت هغه پری راکنه زه پاسپورت درولې کوم سو کما پاسپورت ما را لګ زه په خبر ته درځه مال ته واده کو ولې زه پاسپورت راولې نو کله راځي کور کلی کې ژوند کو کله راځي کله درسم دوستان څه وای باسط ملنګ ته ورزو باسطه مړه باسطه راځه دلته درې سوه کسان په کوم خوشحالي کې اغوستې باسطه ته که لږ غټ وې باسطه څو کلان وې ته څو کلان وې باسطه زه 31 سالو نو ته خو 31 ته خو د ما په عمر کې سره ښځه دې کړې ده زه سوي یم ډاکټر ولا نه پويګم ډاکټر واده دې کړې اے زه خیر ده دوی مې خزه کې لګراټې په عقل په خیال کې زه ما وکه کنه راځه نه خیره راځه په بابا باندې د سعودي نه کم قسم په خدای